حضرت انس رضی الله تعالی عنہ نے روایت دی د فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله مکی مکرمه نه هجرت وکړو مدینه منورې ته تشریف ولاړو هجرت وکړو نو د مدینه منوره کې ډیر اهل مدینه مخکنه اسلام قبول کړو او الته غوي 2 ورځې د خوشحالي مناولي 2 ورځې به کولې د خوشحالي نو تماشي او مستیانې دا به کې کولی نبی علیه الصلاۃ والسلام دوی نه پوښتنه وکړه چې دا 2 ورځې تاسو مانځئ مناوئ د دې څه حقیقت دی څه حیثیت دی نو هغوی ورته وویل چې موږ د جاهلیت په زمانه کې د اسلام نه مخکې دا 2 ورځې د خوشحالي مانځلې نو اوس هم هغه رواج دی اوس هم مانځو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمیل چې الله جل شانو تاسو ته د دې 2 ورځو په بدله کې نورې 2 ورځې بهتري مقرر کړي او درکړي دي هغه ستاسو دپاره قومي او مذهبي ورځې دي هغه مانځي هغه یو ورځ وړوکې اختر ورځ دي او دارنګې د لوی اختر ورځ دي د دې حدیث روایت ابو داود شریف کړی محترم مسلمانانو ورونو دې حدیث کې دا خبره موږ تاسو زده کړه چې موږ مسلمانانو دپاره الله د خوشحالۍ ورځې چې راکړي یا د اخترونو ورځې دي د وړوکې اختر او د لوی اختر ورځې لہذا مسلمانانو ته نورې ورځې د اختر مانځل جایز نه دي لکه نوروز وغیره د عیسایانو ورځې د هندوانو ورځې وغیره دا نور په اسلام کې هیڅ حقیقت نه لري په اسلام کې واحد ورځې چې دي زمونږ او ستاسو لپاره قومي ورځې چې دي زمونږ او ستاسو لپاره مذهبي ورځې چې دي هغه د لوی اختر ورځې چې اوس را روانې دي راباندې الله دې په خیر راولي او دارنګې وړوکې اختر تېر شوی دی بیا دې الله په خیر راولي دا ورځې موږ او تاسو د خوشحالي ورځې دي په دې کې موږ او تاسو خوشحالي کوو د شریعت په چوکاټ کې به کوو خلکو له به تکلیف نه رسوو پټاقې به نه الوزوو ډزې ډوزې به نه کوو چې ډزې ټوپکې راوالي او خلک پکې زخمیان شي بیا کله او کوڅو کې ماشومان پټاقې الوزي خلک خوبونه وباسي مریضان وغیره نه خوشحالي به کوو د شریعت په چوکاټ کې به کوو مسلمانانو ته به تکلیف نه رسوو او دغه ورځې بعد اختر دا د خصوصا د لوی اختر ورځې د اول عشره چې شروع ده بیا د اختر ورځې دا د عبادت ورځې دي د الله د مېلمستیا ورځې دي دې کې به د قربانۍ غوښې وغیره خورو او خوشحالي به کوو او د شریعت په چوکاټ کې به کوو د شریعت د خلاف کارونه به نه کوو محترمو مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث د مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي